السلام علیکم رومی القحطانی یو ماډلا یا پساده پختو کې کده تزوی منو یو ډما د ځان نه گیر چا پیره د سعودي عرب جنډه د جسم نه تاو کړي د اغه جنډه چې په کوم باندې کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله لیکل شوی دا بالکل صراحتن ګستاخی ده دا د سعودي عرب په تاریخ کې پړومبی ځل باندې کیږي چې د مس یونیورس په مقابله کې حصہ لی مس یونیورس مقابله دا چې د غزنه بجنې لاړ شي په ټوله دنیا کې په سټیج باندې به خلکو ته خپل ځان او خپل جسم نمایش کوي چې سومره خسته یم او دغه جسم نو بیا دغه جنډه چې په کومه باندې پاک کلی مری کلی شوی دا بتاوي دا بالکل صراحتن ګستاخی ده اوس په دې باندې زمونږ د دې خلک خو ډېر زیات قار شي پوسټونه وکي بار روزي خو تا ته پته شته د دین غټه ګناه زمونږ په معاشره کې کیږي چې دی بل ته ګوته نشي خپل ځان ته بیا خیال نه څنګه ګوره دا ګناه ده په دې باندې غوسه کېدل قارېدل راوتل دا لازمي دي که په دې باندې ته بالکل ځان غلی کې خو بیا خو دا اړوله د غیرت او د ایمان تقاضا نه شوه چې ستا د مخې داسې ګستاخي کېږي ته بالکل غلی پاتې شي خو د دې نه غټه ګناه شته دی او په هغې غلی پاتې بیا خو بیخي دا د ایمان او د غیرت تقاضا نه ده چې په هغې غلی پاتې شي او هغه څنګه د پیغمبر علیه الصلات وسلام یو حدیث دی حدیث دی په سنن ابن ماجه کې 3932 نمبر ګوره ښه په دې حدیث کې پیغمبر علیه الصلات وسلام څنګه یې د سوشل ساینسز دا سمري راټوله کړې ده سمندر چې مونږ وایو په کوزه کې بندولي دغه شانت کې په یو جمله کې دنه د سوشل ساينسز یو سټرکچر درکړی چې معاشره جوړیږي څنګه په حدیث کې سوی پیغمبر علیه الصلات والسلام وایي چې د کعبې شریفي حرمت ډیر زیات دی خو د دې کعبې شریفي د حرمت نه سیوا حرمت هغه د یو مؤمن مسلمان د ژوند د هغه د مال او د هغه د عزت دی مطلب د کعبې د احترام نه به سیوا احترام د یو مؤمن مسلمان د ژوند د هغه د مال او د هغه د عزت کې وسته په خپله سوچ وکړه دلته کې چې ګستاخی وشي مثال کې طور پر پیغمبر علیه الصلات والسلام کعبه شریفه یاده کړې د کعبه شریفي ګستاخی وشو یا لږ غونته کې اکسټینډ کړه د قرآن ګستاخی وشوله یا د جومات ګستاخی وشوله یا اني مقدس ځای یو څیز ګستاخی وشوله خلک څنګه آګ بده ګولا شي بار ته روزي احتجاجونه شروع کړي توڑ پول شروع کړي خا صحیح ده ټیک ده دا خو د ایمان تقاضا ده غیرت تقاضا ده خو د دې نه غټه ګناه چې کله کیږي په هغې باندې خلک نه روزي د دوی د مخه قتلونه کیږي ډاکی کیږي او بلکې پخپله پکې زیاتره خلک انوالو وي په هغې باندې هغه غوږ نشته ستا په معاشره کې خلک ډاکی اچوي د مؤمن مسلمان مال والی کیږي د کچې ډاکوان نن سبا د دې ټولو نه غټ مثال دی او داسې ورپسې زه په هر علاقه کې شته دی په دې علاقو باندې م نن سبا خبرې کوو لکه پلانکي نه پیسې ووالي وویشتو او بیا یې مړم کې قتل پیوش د پیسو په سر باندې د غلا په سر باندې د غیرت په نوم باندې قتل کیږي د ګستاخی په یو کس الزام ولګه وقتل کا او د عزت سره سره باندې خو تا ته پته ده نو هیڅ نه د ژوند عزت شته نه د مال عزت شته نه د هغه د عزت نفس خیال ساتل کیږي رول افلا د سره شته دی نه نو ته په خپله سوچ وکړه چې هغې ګناه دپاره مونږ راپاسو او په خپله د هغې نه غټه ګناه په دې معاشره کې شته او په هغې باندې غږ نه کړو نو معاشره به څه جوړه شي او د ګناهونو تعین مونږ څه پخپله خو نه کوو دا نعوذ بالله زمونږ جوړ شوی دین خو نه دی الله تعالی راته رالیږلی دی پیغمبر علیه السلام پرې پوه کړي یو چې کومه ګناه غټه ګناه ده کومه ګناه وړه ګناه ده په کومو غټو ګناهونو کې زیاته غټه ګناه لږه کومه ګناه نو په هغې کې پیغمبر علیه الصلات والسلام تا ته دا ویلي چې د کعبې د احترام نه سیوا د مؤمن مسلمان د ژوند د مال او د عزت احترام دی خو هغه مونږ یو سیټ تیشته دی او هغه بل پسې داسې راپاسو نو د دې نه بالکل دا ظاهریږي چې دا زمونږ خپل ایموشن سیټسفیکشن دپاره مونږ راپاسو زمونږ جذبات مجروحه شو مونږ صرف د هغې دپاره راپاسېدلي او د الله رضا دپاره نه یو راپاسېدلي بیا دې ته سوچ کول غواړي ځکه که د الله د رضا دپاره مونږ روزو بیا په دې خبرو باندې مواز اوچتو او د پیغمبر علیه السلام دا حدیث دا د سوشل ساينسز یو مجموعه یورپ والی اپلای کړی دی هلته کې د انسان د مال د هغه د عزت د هغه د ژوند څنګه خیال ساتلی کیږي نو هغه ته وګوره د ټولې دنیا نه ستا د دې ملګرو نه هم خلک کوشش کوي چې لاړ شم هلته کې پرېوځم او هغه سعودي عرب چې دا صراحتن ګستاخیانې کوي او ځان سیکولر کوي هلته کې رول آف لا داسې ده د انسان داسې خیال ساتلی کیږي چې تا ته به په خپله پته وي ته دلته کې جرم وکړه او ته هلته جرم وکړه په دواړو کې د ځمکې او د اسمان فرق یې که نه وي هغه تېرو ورځو کې یو واقعه عامه شوې وه که نه هغه یو کس یو الک چې بل الک وجلی
او بیا د هغې قبیلې خلک او مشران او مالداران او پیسو والا او هر قسم اپروچ کوي، دې هلک ته وایي چې دا کس معاف کړه پرېږده. او د سعودي حکومت وایي چې داسې کار دی، که ده معاف کړو خو صحیح ده، که ده معاف نه کړو سزا به ولا ورکوو. په ټوله دنیا کې شیر شو، ټولې دنیا پې اواز اوچت کړو، هغوی ولا بیا هم سزا ورکړله. قصاص یې وکړو چې ده قتل کړی، قتل په بدله کې قتل دی. ولې؟ د انسان د ژوند خیال یې نه دی ساتلی. هلته داسې خیال ساتلی کېږي، نو د هغې ځای معاشرې ته وګوره څنګه جوړه ده. نو هغوی د غټې ګنا نه ځان بچ کړی، او د هغې نه لږه وړه ګنا، وړه ګنا نه، د هغې نه لږه کمه، هم عظیمه ګنا ده، صراحتن ګستاخیان یې پکې کېږي. نو په هغې باندې خو مونږ اواز اوچتو، خو د هغې نه غټو ګنا چې مونږ دلته کوو په هغې باندې بس خیر خیریت دی. نو یو خو دا خبره ذهن نشین کول غواړي چې زموږ له د دې سیزونو احترام ډېر زیات پکار دی. اوس باقي پاتې شو دغه د ګستاخیانو څنګه چې دا محمد بن سلمان د سعودي عرب سیکولر کوي، لکه جنیکو ته وایي چې ته ډرایوینګ کوه، ډرایوینګ خو زه خیر دی، اتلیټیک مقابلو ته یې وباسي، او له اتلیټیک مقابلې او مس یونیورس مقابلې خو پرېږده، او بیا ته چې دغه جنډه د داسې قسمه د ډمې نه ګیرته پرتاو کې، دا خو بالکل ګستاخي ده. ډانس کنسرټ وغیرہ هلته کې روانې دي. نو په دې باندې اواز اوچتول پکار دی. خو دلته کې زه تا ته یو خبره وکړم، که ته سوچو کې هلته کې علما شته، مولیان شته، شیوخ شته، بالکل شته، هغوی به ولې اواز نه اوچتوي؟ دا محمد بن سلمان داسې کوي څنګه؟ تا ته پته شته په دغه سعودي عرب کې د اوسه پورې یو ریلیجیس اسټبلیشمنټ چلېدو، د هغې نه سعودي عرب د حکومتونو دا کار نه شو کولی. دا شاه فیصل او د هغې نه بعد دا نور او دا محمد بن سلمان، دوی په قلاره قلاره په دې سیز باندې ځان اوورکم کوو، یو کس رانیسه بل کس رانیسه چې د سټیټ خلاف اواز اوچت نه کړي. اوس پکې آخره کې داسې چل شوی دی چې یو سلفي عالم دی، د هغه نوم دی المدخلي، المدخلي د هغه نوم دی، صحیح شوله. اوس دا المدخلي نه دی، د ده دا وینا ده، د ده دا سوچ دی، او د ده ډېر غټ فالوینګ هم دی. د ده 90 عمر دی دې ټایم کې، او د ده بلاشه سټوډنټس فارغ شوي دي. ده به د حدیثو درس ورکوو په مدینه یونیورسټي کې، آی تھنک سو. او بلاشه د هغه سټوډنټس چې کوم فارغ کړي دي، هغه علما دي ټول په دې ټول سعودي عرب کې خواره شوي دي. مثال یې داسې والا چې څنګه په پاکستان کې د مولانا فضل الرحمن په لاس باندې پلکونو علما بیعت دي، داسې پلکونو علما د ده فالوورز دي په هغه ځای کې، د دومره انفلوئنس اثر پیدا کړی دی. نو تا ته پته شته محمد بن سلمان ته د ټولو نه غټ سپورټ چې هغه دا سیکولرزم په دې سعودي عرب کې کوي، د ده حاصل دی. او هغه څنګه خبرې دی وایي چې ګوره، د حکومتي لیول کارونو کې ګوتې مه وهئ، په خپلو نظریاتو باندې کار وکړئ، هغه ټیک ټاک کوي، او حکومت پرېږده، ولا هغه دې کارونو ته پرېږده چې څنګه هغه حکومت سنبھالی. مطلب د عرب رجیم ته هغه یو قسم له وفاداری لویلټی شو کوي، او د هغه اثر خصیوا دی. نو هغه علما مو عمدا پرچار کوي، نو یو څو علما پاتې کېږي چا تنقید کوي، چې هغه یو څو پاتې کېږي، نو د هغوی اوچتول بیا ګران نه وي محمد بن سلمان ته، تر څو چې ټول په یو ځای باندې د اواز اوچت نه کړي. او د دې المدخلي زم خپل ریزن دی، د ده سم خپل ریزن دی. دې سوې خبرې ګوره، د ده وینا دا ده، دی وایي چې سید زه اسلامي نظام زم غواړم چې اسلامي نظام راشي دلته کې قائم شي. خو ته ماته ووایا اسلامي نظام زه کم یو راولم، که سنی مې راوستو شیعه راسره لانجې شروع کوي، جنګ جګړې شروع کېږي، دلته کې به په ملک کې یو فساد برپا شوی، داسې امن چې پکې وسنګه دی دا شته امن به مغرق شوی. خو که شیعه اسلامیک رجیم رالی، بیا به سنی پکې دغه شان ته کې جنګ جګړې او د هغې نه به فساد جوړېږي، هغه شته امن به ختم شي. دغه شانتې په فرقې خو تقسیم شوي دي، بس بیا پکې ګوره نو چې که د کمې یوې اسلامي حکومت مونږ قائم کړو، هغه نورې به جنګ جګړې کوي. او هغه جنګ جګړو کې په دنیا کې مونږ ته ښکاري چې هغه نورې فرقې بیا د یورپ سره، د امریکا سره، د رشیا سره، د چاینا سره، د هغوی سره ودرېږي، د هغوی مدد الي او د خپل مسلمانان درونه پرېږدي، دا امن داسې غرق او تباه شي. لهذا مونږ له دا په کار دي، دا زه د ده ویناوی مخه د ده ویناوی یم، دی وایي چې لهذا مونږ له دا په کار دي چې مونږ داسې کار وکړو. ګوره چې ړومبیا په دې نظریاتو باندې کار وکړو، خلک یو نظریه ته راټول کړو چې کوم اوریجنل اسلامیک نظریه ده، او چې کله ټول یو موټی یو مسلمان شو، که نه یو مسلمان شو، د دوی طاقت به دومره سوا شي چې په دې ځای کې به د دوی اسلامي نظام په خپله راشي، چې د هغې نه به بیا فساد نه جوړېږي، او د هغه ځای نه مونږ پاور پیدا کولی شو. دا د ده سره خپل ریزن دی. نو دی وایي لهذا هغې پورې لا ده ته سم ووایه دا محمد بن سلمان دی، او کار څوک دی چې څنګه سیکولر تاټ ساتي په ملک کې، چلی دی، خو چې تر څو مونږ ته امن یې چې مونږ خلک را یوځای کړو، او د هغې نه یو موټی جوړ کړو، د هغې نه بعد پاور پیدا کړو. نو د هغې نتیجه دا راووته چې محمد بن سلمان کل عام لګیا دی، وروره ډانس کنسرټ یې کوه، میوزیشنز راغواړه، کلبونه جوړوه، مس یونیورسو کې ښځې بوزه ایسی اله، اتلیټکس کې ایسی اله، او په کار باندې وایي چې زه به د سعودي عرب نه یورپ جوړومه. اوس په دې کې زمونږ زیات کسان دا سیکولر کسان، هغوی اکثر دا وایي چې ګوره تاسو په سعودي عرب دومره تنقید کوئ، هغه خپل ملک بادی، دا 57 اسلامي ممالک خو نور هم دي، په هغې کې هم دا چلونه کېږي، په هغې ولې تنقید نه کوئ؟ نو مونږ وایو ګوره، د سعودي عرب
په جنډه باندې خو نمبر 1 کلمه لیکلې ده اوس کو یو خزاغه د ځان نه د قشنت کتابوي نو ما سره سعودي عرب د جنډې نه داغه کلمې تو یبي غم ده چې اغه د دوی د پلار میراث نه ده دا ټول مسلمانانو یو کلمه ده نزله خوږیږي دا سره یو بل خبر دا چې په سعودي عرب د ټولو غټ تنقید ځکه کیږي چې دا هغه سعودي عرب دی چې د دسره د حکومت سره د مکه مدینه کنټرول دی د مسجد الحرم د کعبه شریف د مسجد نبی شریف د روزه شریف کنټرول دی سره دی نو چې د دس مقدس مقاماتو کنټرول اخلي د الټی سي د کارونه کوي نو خامخا به د ټولو غټ تنقید په باندې کیږي چې یا دا کنټرول بل کس له پلاس کې ورک بیا دا کارونه کوي او یا که دا کنټرول خپل لاس کې ساتي دا کارونه مکوي نو لهذا دا د محمد بن سلمان یو 2030 ویژن د چې باغی باندې تاسو سره ما کلاس اغستم او هغه وګورئ تاسو به کلیر شي چې څنګه غواړي چې سعودي عرب نه یو سیکولر سټیټ او د یورپ په شان سټیټ جوړ کړم او د شي ترقی ول ورکم د تیل نه خپل آمدن رو با سم په ټوریزم باندې بیس کما څنګه چې دوبه والا کړی دی او په هغه کې د هغه سره انډایرکټلی وته وایا وته ډایرکټلی وایي د المدخلي سپورټ سیوا ملاویږي اوس تاسو په خیال باندې د المدخلي چې دا کم سوچ دی دا ټیک دی که نه دی که څوک کوئی دیم اغم د ثبوت سره او که څوک کوئی نه دی اغم د ثبوت سره د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ جزاکم الله خیر